السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خپرونه <براون> انور د <دا> پښمنی کی خوغو عزتمندو امید د <دے> خوی <خبے> الله مخصوصه <مخصاتا> د <تس> سهج <حج> مامو پاغړ <بغار و> اوسه <سا> خوغو عزتمندو استا سو بخدمت کې پنه او انصراستا سو رور مفتی فضل الله جنيدي او زمونږه خوږ درن رور مفتی اسد ګل صاحب حاضر یو مفتی اسد ګل صاحب السلام علیکم ورحمت الله امید ده خبه الحمدلله اهلي بیت خري الحمدلله تاسو په باب الحمدلله استا سو دعاګانې امید ده تاسو وماتا او زمونکتهونکو ته ډېری دعاګانې کوم الحمدلله او بلکې په رمضان مبارک دین یو دوه عاصم قبلي کې نزا ار دعا کې تاسو سميت غټول ناظرین چې کوم زمريو پروگرام پر شو سر غوري یا یادو نړیرا مننه تاسو خپل مستجاب دعاګانو کې مونږ یاد ساتي او دا غائب دعا غائب د پاره کلیګي ګرانو کتون کو تاسو مونږ د پاره تمام عالم اسلام د پاره خصوصي دعاګانې کوي نن با تاسو ته تا په نوې عنوان سره مخامخ یو اغا اعتکاف فضائل مسائل اعتکاف فوائد اعتقاب کے کمی پابندی اللہ جل جلالہ در طرف نا حضور نبی کریم علیہ صلاۃ وسلام د طرف ندید داغی بیان بکیگی خوگو عزت مندو و احتکاب سنتِ مقدہ اللقفا اعتقاف قدیمی عبادت دانا چدا د دا حضور نبی کریم علیہ وُ وسلام شریعت کے دگ عبادت اللہ جل جلالہ لل طرف نا و بندگانو باندے راغل دے بلکہ اللہ جل جلالہ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ نبینا علیہ السلام تا شکل د مسجد الحرام د صفائی حکم کئ انتوا هیراده چې تاسو دونه پاک ساتئ یعنی ابراهيم عليه السلام او اسماعیل عليه السلام تاسو دونه په شریکه باندې مسجد الحرام پاک صفه سترا ساتئ تدې د نظافت اهتمام کوي چا د پارا لیتوا افینا والعاکفینا والرکع السجود د پارا طواف کوونکو د پارا د اعتکاف کوونکو د پارا د رکو او د سجدی کاون کو هغه عزتمن دو الله جل جلاله پمغوتا سبحانه دیر مهربانه ل شفيق ته الله جل جلاله مونږتا پې ته كه باندې د حج او د عمر ثواب را کوي الله تعالی مونږه پې ته كه باندې د جهنم نه لړکې الله جل جلاله مون او تاسوتا جم سره موږ کول باندې هم د حج ثواب را کوي الله جل جلاله مون او تاسوتا د اشراق اداي غي باندې د حج او د عمر ثواب را کوي الله جل جلاله مون او تاسوتا سنت ادايږي باندې چې کوم دولس رکعاته سنتي روابيت دي سنتي مؤکددي په عقيبه الله تعالی مونږ استاذ د پارا په جنت کې کور جوړي خو عزتمن دو اعتکاف فضایل مسائل به ان شاء الله تعالی ز یاواز نه بلکې ما سره زما خو غرور مفتی اسد ګل سي به هم پدي باندې رغپل زرینو خیالات څرهار کړي شروعات د مفتی اسد ګل سيب نکوم جی ډېر مننه مفتی صاحب خو کوتونکو اعتکاف زمنګ عنوان د انتخاب وجه داوه چې چونګې درمضان مبارک میاشر روانه ده او بالکل اخیریه شریسه را منګړې زیات نيزدو یو نو چې زمونږه څومره کتونکې دي لیدونکو دي او ريدونکو دي چې اږي تا د اعتکاف یوو مسایل فضایل پته ولګي او د دې فضایل او د پته لګېدو اصل وجہ دغه ده چې من غوایو چې کفرس کده چا سه اراده وی او غیر اراده لګه کمزوري شته کوي مفتشوب د اعتکاف نو کې دی شي چې د پروګرام نه بعد اغه اراده مضبوطه شي او څنګه چې حدیث شریف مفهم دی چې ادال ولل خیر کفاعلی هی نو که زمنګ د خبرو د وجينا زمنګ د پروګرام د وجينا یو کس هم په اعتکاف کې کیناستنو اغل ته چې سومره جملې عبادت کوي سومره علاوهونه کوي سومره دغه وخت تېریږي پوجومات کې اغيک ثواب کې به برابر زمنګا ایسوي ماشاالله پاسانه باندې به ثواب نو مقصد د نن پروګرام چې څنګه موږ ابتدا کې بیان کو چې هغه هم دغه دی چې کم ملګری د اعتکاف نیت یې کړی وی یا یې نیت نوي او اغا ننیت وکيچه بس ان شاء الله د دې پروگرام نه بعد چونکی د دې اعتکاف دوم رضيات فضایل دینو اغا زبا اعتکاف تکینم که خيري خود اعتکاف فضایل وکي چې کم غټ فضیلت راغله دینو یو خو د اعتکاف نه پيلا چې څنګه چې مفتی صاحب محترم د ابراهيم عليه السلام او د اسماعيل عليه السلام چې کم آیت ذکر شوه دي نو اغي کې الله تعالی فرمایي چې ان تو هيره بيتي مطلب دا دی چې دوه خبرې دلته صرف وضاحت او کم تاسو د اضافه د پاره د علم او د عمل د پاره ولمنځان مخاطب غنو بیا بل مخاطبین چې کم زمنګا اوریدونکې دی یو خدا چې جمعه ته خپل کور ویلې دی یعنی چې جما کور نو الله تعالی غن نسبت د خپل ځان سره کړی دی نو جمعتون چې سمرم دی د الله تعالی کورونه دي او دویم حکم دا دی چې انتوهیرا چې جما د کورونه با صفه ساتي نوپدی باندې موږ اسپیشل یو خبرونه کړې وا ډېر خصوصي چې د جمعات آداب سدي او د جمعات سه خیال ساتل په کار دي نو دغه آیتنا داسې خو ثابت شه چې جمعتون د الله تعالی کور دی او چې سمرم دي په مقدس مکه او دویم دا چې اغي صفه ساتل دا لازمی دي اوس چونکه اعتکاف را روان دي او اعتکاف کون کې با په جمعات کې او سيږي جمعات کې په وخت رينه د اغه جمعات خپل خپل آداب دي خوده دې اعتکاف دومره غټ فضیلت راغلی ده او مختلف قسمه روايات مختلف قسمه د حدیث کتابونو لیکلي دي ټول صحیح احاديث دي چې په غو کې یو فضیلت دا دی چې کفرس کا یو انسان په اعتکاف کې کی کینی نه د ته بروزانه روزانه د حج او د عمرې ثواب میلاويږي او څومره انسانان دي چې اغا د حج اراده لري خود حج وسین کیږي او چې کم لالچینو بیا د قبولیت سپدنه لګي چې قبول قبلي کې نه قبل کې نو خوغو کتون کو کله چې د حج سیزن راشي نو هر انسان هر مسلمان دا د ایمان نشانی دا چې پزله کې لږه غوښت وي چې کاش چې ماسره دومره آمدن وې کاش چې ماسره دومره وسایل وې چې زه به حج لته لوي کم کسان د عمرې لذي په خاندان کې نظم پزله کې مغه غوښت راوچتيږي چې کاش چې ماسره پیسې وې چې زه به عمره لته لوي خو کفرز کمنګ یو طرف ته وایو چې د حج یا زمنګ د وسنه بهر دی یا د عمرې تک زمنګ د وسنه بهر دی نو د اعتکاف چې کمنن دا, کم دا زمنګ د دا پاره داسي یو بهترین نسخہ لته لريسته ده چکه یو انسان دا غواړي چې ماته د قبول شوي حج او د قبول شوي عمره ثواب ملوشي نو غدي اعتکاف کې کی کینه او چې سمره قیام د دغلتبینو الله تعالی په دته مستقل ثواب ورکینه ده خو د ټولو نه زیات ټوله غټ فضائلی خو لکه دا پکې ډیر داسي دی چې موږ اکثر په لکه ارمان کوم چې یو بل سره کینو نو موږ وايي مفتي سویره حج ته می راډشته خو حج ډیر زیات ګران دی عمره ته می راډشته خودمر اوسینه کیږي نو الله تعالی راته دغه یو متبادل راکړي دی چې کفر څخه اوسنه کیږي نو دلته کینه دلته برته ثواب میلاوي شي دویم هغه علماء د لیکل کم چې د حدیثونو ثابت ته هغه د چي یو انسان څومره ټیم په اعتکاف کې ناستوي نو د هغه چونکی د ګناونو نه بچ کیږي نو د اعتکاف د ناسته د وجینا د دسترګونه چې کوم ګناه کیږي هغه بهر په دنیا کې هغه الله پاک دغینه بچ ساتي هغه ګونو نه چې کوم کیږي نو داسې کی خبر یغاورې دا نه په جمعات کې ظاهر خبر د جمعات کې چې د کینو د بیا ذکر کوي یا به علاوه کوي یا به د آرام کوي مطلب دا, دا چې د منز انتظار وکړي د دنیاوی خبرې دغینه به بچوي او چې څنګه من غوايو چې دوه انسانان خپل منځ کې اوځي شنو هغه د دریم کز غیبت کوي نو کم از کم د ایتیکاف په حالت کې وا د غیبت نه بچي وي نو چې څومره د اندامونه دي څومره انسان کې الله تعالی اعزاز جوړکړي دي هغه ټول ود الله تعالی په عبادت کې مشغول وي او هغه چې کم د آیت می صدق دي نو په سوره زاريات کې الله تعالی په وشته مسپارک فرمای چې وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون چې ما ندي پیدا کړی انسانان او جنات مګر صرف خپل عبادت له نه چې کله د عبادت خبره راشي نو د انسان ټول بدن په کار د چې د الله تعالی عبادت کوي د ټولونه بهترین تصور د ټول عبادت د ټول بدن هغه په اعتکاف کې کی پیدا کیږي چې ته ود کېږي آرام کې نوم په اعتکاف کې چې ترا پاسې نوم په پا اعتکاف کې چې ته منز کین وغم په اعتکاف کې چې تلاوت کې نوغم په اعتکاف کې مطلب ده چې استا د جسم هر هر اندام هغه د الله تعالی عبادت کړي نو دوی په فضیلت خو یې دغه شته چې د انسان د صد پاره چې تخلیک شوې دی هغه په درجه اتم کما حق او چې څنګه په کار د او مقسی عبادت وکړي شي دریم فضیلت یي چې کم لیکلې ده نو هغه د اچه فرشتي د متکفينو د پاره بل خصوص دعاګانې کوي ځکه چې کم کس دنیاوي خبرې نه کوي په دنیاوي کاروبارونو کې ځان بالکل ساید تکړه دي نو هغه کسانو د پاره د فرشتو دعاوي او چې چا د پاره فرشتي دعاوې کوي نو د قبولیت پکې چانس نور زیات شي نو خو ګوکتونکو کفرس کا یو کس د اراده لري چې زمما صرف دا نه یا لسرزي ځکه چې مستون اعتکاف لسرزي بیا چې در رمضان مبارک څومره تایم وي کده یو کم دیر شو میاشتینو هغه بیا د اختر اعلان شینو اعتکاف هغه ځکه ختم شي او کده دیر شو وی نو هغه بیا د هغه پوره اعتکاف رسي نو که یو کس دا اراده لري چې زما دی د لسو زده د الله په عبادت کې تیر شي او الحمدلله اوسه پوری چې سمرم روږی دي نو تاسو ټول سره زمونږه کوشش کوو زیات نه زیات چې مونږه عبادت کې خپل د رمضان مبارک تیر کوو خو چون کې اخیری هغه الودایي او رزي نو الودایي کې سړی لګ ډیر زور لګی چې را لګ شانته چې زما عبادتو کې نور مزیات والے راشي نو د اعتکاف نه بل خموقه په دې دغه کې نشي راتلې یو انسان ته نشي ملاوي دي نو که یو کس په لکه دا اراده وی په لکه صرف نیت کړی نو اغي لک کوشش وکي او تاسو یقینو کوي چې ډیر سیزونه داسي ویچي اغه زمنګ د طرفه معمولی کوشش غواړي چې زه ما او ابتدا کې دا ډیر مشکل ویچې را دا کار زو حکم کونکم لکه څنګه چې مشور کهاوت ته چې یو انسان کله غر تخیږي نو یا چې غر ته وګوري نو ډیر زیاتو چتور تخکاری چې دته وځه څنګه خېجم خو چې یو ځل دا خپل لومبي قدم واخلینو الله تعالی ورته اغه منزل اسانې ماشاالله خوغو عزت مندو لندن می غشو دے لندن می نابادبا مستاسو خدمت کې حاضر یو وړې نامین آباد خوغو عزتمند مستاسو خدمت کې حاضر یو خوغو عزتمند او اعتکاف حوالے سره بحث مباحثه روانه ده محتاسد ګلسیب د خپلو خیالات او اظهار وکړو ام المؤمنین <سؤال> حضرت سیدتنا عائشه صدیقہ رضی الله تعالی <سؤال> عنها فرمای السنته علی المعتکفی سنت په موتکف باندې سي دي اللا يعود في ديبا عيادت نکي بیمار پرسی بدا چانه نکي دمरीज ولا يشهد او نه به حاضري جي جنازتا ولا يمسمرتن او نه با خپل کور والا مسكي يعني اس ديواجي تعلقات او نه با خپل ځان محفوظ ساتي ولا يباشرها او نه با غخص عمل کوي او نه بهو حاجت ته پر اوزي چې اګه حاجت حاجت ن تبعي وي او نه شرعي وي البتہ تبعی حاجت پورا کولو لپاره موتکف انده جمعات نه بهر وتی شي کډ جمعات په حدود وکي د د حاجت تبعی پورا کولو لپاره تنظیم موجود ویني نو دی به ال تک خپل ضرورت پورا کوي خپل کور طرف عبادت لو کوشش نه کوي ک خپل کور طرف لاړو او خپل ضرورت ال ته پورا کوو نو په دې باندې اعتکاف فاسیدیږي البتا ک جدید جمعات حدود نه بهر جمعات انتظامیہ د د حاجت التبعی د پورا کولو لپاره تنظیم نو کړو د بیا خپل حاجت التبعی یعنی وړو کې اودسمات د کوستد مات پورا کولو لپاره د خپل کوټه زی ول تخپل ضرورت پورا کئ او بغیر د اساری دونه د فورا او متصل جماعت طرف ترازی پلار او پلاره کې اساری گینه نو د په اعتکاف باندې هیڅ قسمه اثر نپروزی او حاجت شرعیه وګ عزتمن دغه مسله د ان سره یاد ساتئ د ټولو نو اول اعتکاف په کمزه کې غره دی اغه مسجد الحرام کی بیا په مسجدینه بوي کی بیا په مسجد اقصا کی بیا په جامع مسجد کی او اعتکاب په کمزه کی کای هو عزت مند اغه جمعات کی ب کای چی اغه جمعات جمعه حقیقی وی حکمن جمعه تمنیوی مطلب ډیر زیونه داسری چې مارکیټونو کې پدریم چت کې پسلورم چت کې جمعات وی لاندې پزمکه باندې د جمعهت د پارسه تنظیم ني نو هغه جمعهت جمعهت حکمي دي هغه جمعهت جمعهت حقيقي نه دي په اي کې ځان د اعتکاف نا ساتل پرکار دي ال تک اعتکاف کتا سونت مؤکده علل کفایه کوینو هغه سونت مؤکده علل کفایه نکېږي البته ال تک کتا سناستی نه تاسو تبع امید ده الله جل جلاله د طرفنا ثواب املاويږي خو ګو عزتمن دو حاجت شرعي د پارګه د جمعهت نوځي یعنی ته داس یو جمعه کې اعتکاف تناستي چې الته کې د جمعه د مانزه اهتمام نشته دی نو تبیا جامع مسجد ته د جمعه د مانزه د اډایګې د پارتلیشی لاړشه او بیا به فوري تور خپل معتکف غاته یې په کوم جمعه کې ته اعتکاف تناستي التبه راشی او التبه او مغص حسب معمول اعتکاف کم اعمال دی د جمعه د آداب او غیره خیال بساتي او خپل اعتکاف پا د وړو کې اختر شپې پوره نور پری وته پوره با شرط اورسه او بیا با په خیر سره دعای خیر وشي او بیا با خپل کوړتا واپس رازي خوغو عزت مندو اعتکاف دوران کې د جمعه ته آداب او خیال ساتل پکار دي په جمعه کې درس غوبل نه نه پکار شور نه نه پکار غیبت نه نه پکار چغلي نه نه پکار دا سي خبري چې اغینه فساد کولیږي اغینه فتنه جوړيږي اغه د جمعات انتظامیه نه خوخی د جمعات امام نه خوخی نو اغه خبرو نزان ساتل په کار دي زکه چې انسان سوم ر خپل کار سره کار ساتي نو ډېره خبره رخوګو عزتمنو مفتی صاحب حدیث مبارکه بیان کو ادالو علی الخير کفاعله دلالت کوون کې پنهي کوي باندې د دې د سرې شري د پخپل داني کار کوي لکه اوس مون اعتکاف ازایل بیانو زمونږه په خبرو په وج باندې کوي او کس چې کوم دې اعتکاف نيت وکړو اعتکاف کې نيت شرط ته اعتکاف ته پاره کیناستو اعتکاف کوون کې د دې پدې اعتکاف سمو ثواب مليويږي ماتم په خير سره وميلاويږي مفتي صد گلسب ته وميلاويږي هغه عزت منده سنت موعقده علل کفایه وزحت خدمت کې کاول غړما سنت موعقده مطلب داري جي نبي کریم عليه الصلاه والسلام په خپل جون کې احتکاف نرے پے خے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چہ پکم دے دنیا نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا کال شیل و رضی احتقاف کرے دے یہ روایت دا دے چوئی مبارک ن یو کال اعتکاف پاتشه یو نا غتیر کال اعتکاف قزاده کا پاره شلو رزی اعتکاف کوکو او بل روایت کې دا رازی چې حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته الله پاک پیشن گوئیو کا د خبرې چې را روان رمضان مستا نصیب کینی مطلب را روان رمضان کې به ته په دې دنیا کې موجود ني نو حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم په نیک اعمالو کې کثرت ته پاره عمده غره رمضان کې شلو رزی اعتکاف وکړو علل کفایه مطلب داده او د دا دا الله تعالی الله تعالی تر طرف نه په مهربانی ده رحم دې کرم دې کفایلاکه محلکی یو قص په جمعت کې اعتکاف تکې نهستو د ټوله محلي وال غاړه خلاصيږي او دغه اعتکاف کوونکې ته کم ثوابونه ميلاويږي دغه ټوله محلي وال ته دغه ثوابونه هم ميلاويږي خو ګو عزتمن دوستان سو کو سوچ او فکر ي مؤتکف چ کم ده د اعتکاف نمخ کې د جمعت نه بهر عام روٹین کی دنیاوی زندگی تیرولو کې جنازی لذی بیمار پرسی لذی ته تا خلکو تاسو پوښتنه کوي خلکو سره حسنی سلوک کوي خودی اعتکاف حالت کې د دغه طول نیک او اعماله بیا بنشي د جمعات کې محدود شي تدنیک اعمال ترجمه ته پوری محدود شي نو آیا عام روٹین کې چې د کوم نیک عمل کول او د تصاواب ملاوي دو په حالت اعتکاف کې د اوس اغه نیک عمل نه قید د تصاواب ملاوي کې کنه ملاويږي حدیث مبارکه ده عبد الله بن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمای چې د اغه نیک او اعمال او اجر او ثواب اغه جاری او ساری وي الله جل جلاله د د عمل نامه کې اغه تول ثوابنا لکې بېشک او څنګه چې د فرځي کفایه مفتي صاحب تاسو خبرو کړله نو زمنګا د دې فرځي کفایه د بیانولو مقصد دا بالکل نه دی چې مونږه بل یو کس یې په محل کې مونږو تو چې زمنګ د محلې عاسم غاړه خلاص شولا بلکې څنګه چې یوسان مثال مونږه علما کرام ور کوي چې چرته د پیسو تقسیم کیږي نو ول تمنګه هرځه کې ځان مخ کې مخ کې کو اغل تمنګه دا سوچنه کو چېرې بستیک ته زمنګ محلې یو کس زیات راوږسته او مال یې کمه راکړي زخير د دې خبره نه ده هرځه کې ځان مخې مخې تکولونکي او چونکی اوس دا د لوټ مار نه دا خود دې لوټ مار د نیکيان او لوټ مار د د پیسو لوټ مار نه چې دلته په دې کې ار شیز ګران خرسيګي څنګه عمومي زمنګ روټین وی بلکې نیکيان چې کم ده هغه لوټ مار دی چې څوک څومره زیاته کولې شي ځکه چې دا د څنګه چې مخکی حدیث شریف بیان شوی او چې د جنت باغچې دي او د قص باغچو کې چې ګم نه مختلف قسمه میوي دي نو هغه میوي چې څومره زیاته سړی راټولولې شي د رمضان مبارک مثال اومد غسی دې نیکيان مختلف ज़राई सर अल्लाह तला मंगबानी गटल गुआडी उस منګ باندې داتې منګ په کومه طریقې باندې او څومره غټونو نبی علی سلام تاسو سره یو روایت دی چې اږي د زیات نیکو نیکیانو د لپاره حالانکه اږي تا هغه ټیم کې ضرورتم نو بخښلې شوې ورسو خو بیا هم د زیات نیکیانو د هرست لپاره اږي شل رکات شل ورځې چې کم دینو اعتکاف کړو نو د اعتکاف فضایل چې څنګه بیانېدل خو ګوکتونکو اعتکاف ابتدا کې سړې سوچ کین وې چهره داخل لز رزي دي لز پی دي او زبد کور نه به هر یم انتهایی ګرانه ده خوري د مثالوم د قصید غرد چې کله ګر انسان خيغي نو چې دا خو ډېر زیات لري دا خو چې کله لړمبه قدم واري نو الله تعالی ورته اغه منځلي مقصود آسان کی او دقه مثال دا هر یو کار دی هر کار په انسان ته انتهایی ابتدایي تور انتهایی مشکل شي خو چې کله څنګه دی مهنتو کی او همتو کی نو الله تعالی ورته شاملې حال شي د الله تعالی مدد نو یو ذهن کې دا کیدو چې دا لسرزه بدومره په اسانه او دومره زر الله تعالی تیری کی چې بیا او پسه انسان ارمان کوي او لې ارمان کوي نو دا زمونږه عمومي مشاهده ده هر کال چرو جکله تیرشی نسومره مسلمانان دی اغي افته پس اغه روجي پس ارمان کوي ویچاره ډیره مزیدار میاشو او ډیر خروټین پکې جوړ شویو خوراک ښاک او پښمنه او د محمد دي خپل مزیک نه مفتي صاحب نوبیا ام دقه میاش پس ارمان کوي د اعتکاف ام دقه مثال لې چې اعتکاف یو ځل وکې نوبیا انتظار کوي چې کل به کل رمضان مبارک راځي چې زبیا موټکف شمنو هر ان هر کار چې کم دینو اغا ابتدا کې لګ مشکل کاری خو بیا رستو الله تعالی اسانې دویمه خبره دا د فرشتو سره مشابهت کوي ځکه چې فرشتي هم د ګنا نه پاکي او ګنا اډوسه اونسر پاغي کشته نه او نه پکې تلبښته نو چې ترسو د متکف د پې جمعه کې ناسو نه د ټولو ګناهونونه بالکل بچوي په هغه کې اولی بچوي ځکه چې دا د الله په کور کې ناسته دي او یو قاعده خوګو کوتون کو د د انساني مزاج دا تصور دی د انساني مزاج د انسان عادت دادې او بلکې موږ اورتوا وې دا زمونږ پختو ده چې یو کس زما په کور میلمشي نو زه کوشش کوم چې زیات نه زیات هغه تخپل خدمات ورکم زیات نه زیات دا خدمت وکم نو چې زائر خبره ترسو هغه میلموي نو زه ما کوشش دی چې دا میلم زما نه خفل لرني شي نو موټکفين چې سمرم دینو داد الله تعالی په کور کې د الله تعالی مېلمانه وي نو چې یو انسان کور بشي او انسان میلمشي یا کوربډر کوشش کوي چې دا زمانه خوشاله لاشي نو چې پالغ قوربشی او مخلوق مې مشي نو خالق وسمره خوشحالي پاغي وني وسمره زیات اعتاب اغه تورکینو مطلب دا, دا, دا دی چې متکفين د الله تعالی مې مانه دیو د دې دا دا مثال داسي ورکو لکیږي مفتی صاحب چې یو انسان ته ته دروازه ټکې لکه د بادشاه با مثال ورکړي د نو بادشاه ته یو ورځ دربار ته لاړ شي یو بادشاه د دوی نه زړه ته د دربار دروازه نه کولا او مې تعالی سره درکوم نو دویم زل دریم زل او تور ته مقلته پروت چې نه بس زما خبره به مانی او زما ته دغه درخواست نو د متکفينو مثال اوم د اق فریا دی چې د بادشاه دربار ته بار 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 دروازه ور ته ټکای او دا کیدین شي چې یو کس هغه بار بار چاته تا دروازه ټکای او ورته دروازه کولاو نكينو د اعتکاف کی, کی چې سمرم دعاګانی کیږي الله تعالی دا هغه قبولې خماخازکه چې بار بار الله جل جلاله دروازه ټکوي بلا تشبيه تمثيل او الله پاک او دا دروازه پرانیږي او دعاې قبولې ماشاء الله